فرعون تکبر کو فرعون سمر لوی بادشاہ فرعون زکا علماء فرمائی تکبر مکن ایزی نہارے بدر تکبر مکن ایزی نہارے بدر تکبر عزازیر را خوار کرد شیطان تباہ برباد کن تس یوز سیما بزندان لعنت گرفتار کرد دا قیامت دا قائمی دو پوری چکم دے دا اللہ پلانت کی گرفتار کو نچے شیطان معلم الملکوت پہر آسمان باندی چکم دے دا اللہ عبادت کرے دے پزمک باندی یودا سی ان زی نشتج باندی باندی شیطان عبادت نہ دے کرے پجنت کی چکم دے دا فرشتو سردار جوڑ کرے ہو پجنت کی چکم دے دا فرشتو معلم جوڑ کرے ہو پجنت کی انہیں چکم دے دادل تا 22 گریٹ ہو 18 گریٹ ہو 23 گریٹ داسو دی دا پورا جنت دا فرشتو سرداریت انہیں چکم دے ور کرے ہو پورا فرشتو دا بھائی پجنت کی چکم دے تعلیم ورکو درس پہ ورکو نو چک تکبر ہو کو او تکبر پس خبر ہو کو انا خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین کلچ آدم علیہ السلام اللہ پیدا کو کل کائنات کی فرشتوں تا اللہ وجدت سجدہ ہو گئے دا زما حکم دے دا سجدہ فرض ہم نہ دا بلکہ دا شکر سجدہ دا کل فرشتے جی کم دے آگا پا سجدہ بانی گزارش ہوئے چکلا فرشتے فاسی دی ہوئے قدر شیطان کا فل زبانی والار دے اللہ دے تپوس گئی چھے ما منعک منی انت جدا چھتا کمیو دا سی کار دی سجدین چکم دے انکاری کرے دا سی کم کارو چھتا زمان دی حکم نمان پاتی کرے تا زمان دا حکم پورا ولی رانوڑو تا زمان دا حکم ولی پورا رانوڑو تا دین حکم نے انکار ولیو کو دیو تسوئی انا خلقتنی من نار و خلقته من طین اے اللہ زدلی آدم نہ بہتر یما اعلی یما ارفع یما بزرگ یما بدتر یما ولی خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین تاز ددا سی اور د شولے نہ جوڑ کرے ما چې دا غي صفت دا دے چې کلا یو شیر یو سړی سی نو دا غ لمبه چې کوم دی اسمان پزی نو سزګه دنه بهتر یما وخلقته من طین او دا آدم تا د خاور نه پیدا کو او د داس خاور نه پیدا کو چې دا غي صفت دا دے چې بره ولې هغه لاندې راځي نو دا خو زمانہ کمتر شو کړ دا زمانہ کمتر شو زدن اعلی شما زکه می ورته سجده وکړه اللہ رب العزت ورته ارشاد فرمایي خخا تا پر خپل تکبر باندې د سجده ونکړه چې زدن اعلی یما زدن اوچت یما زدن خیما زدن مخکې پیدا شوی یما ما دومره عبادت کړې دي ز په جنت کې چې کوم دي د فرشتو سردار یما نو کچری په دې خبرو باندې تا تکبر کړې وي او کبریائی دی چکم دے زما چیلنج کرے وی نو لار شاہ و زما دی جنت نا چکم دے لانتی ہو زمکی تلار شاہ زمکی نا اللہ دا اسمان نا چکم دے جنت نا اللہ رو باسو او زلیل چکم دے دنیا تلا گزار کو نچے پھر شیطان اللہ چکم دے مردار کو صرف دا غفل تکبر پہنچ باندے نو ماوتا اور تسیو ماوتا کو تیسو